ستړي مسئ 2 دقیقې خبر ته ښه راغلاست. ایران هر کال افغانانو ته د 200,000 کاري ویزو ورکړې چمتووالی وښود. د ایران د کار تعاون او ټولنیزې سوکالۍ مرستیال وزیر وایي ایران چمتو دی چې هر کال افغانانو ته تر 200,000 کاري ویزې ورکړي. نوموړي دا څرګندونې د افغانستان د کار او ټولنیزو چارو وزارت د کار چارو مرستیال سره کتنه کې کړي. ښاري نظم ته نوی رنګ. د ښاري پتو د موندلو په موخه د لیکدړو د نصبولو لړۍ لا هم روانه ده. د کابل ښاروالۍ له لوري د ښار په بېلابېلو سیمو کې د ښاري پتو د موندلو لپاره نصب سوي لیکدړي د ښاریانو له پراخ هرکلي سره مخ سوي. ښاریان وایي دغه ګام د پتو په پیژندنه کې اسانتیا رامنځته کړې او ورځني کارونه یې ورسره اسانه سوي دي. په کونړ کې د مرګونې زلزلې ځپلې سیمې مزار درې کې د کورونو د جوړېدو چارې پیل سوي. د کونړ ځایي چارواکي وایي د نورګل ولسوالۍ د مزار درې په سیمه کې ټول 2400 کورونه سروې سوي چې له ډلې د 180 کورونو د جوړېدو چارې په چټکۍ سره روانې دي. بلخ کې د خصوصي سکتور له لوري د 50 میلیونو ډالرو په لګښت پانګونه کیږي. په بلخ کې ځایي سرچینو امید رادیو ته ویلي چې په یاد ولایت کې د 50 میلیونو ډالرو په لګښت د 4 سوداګریزو کمپلیکسونو او 4 سیمه ییزو ترمینلونو د جوړېدو چارې پیل کیږي. او روسي خبر هم له روسیې څخه. روسیا وایي امریکا له دې وروسته د روسیې پر هیڅ اقدام د نیوکې حق نه لري. د روسیې د امنیت شورا مرستیال دیمیتري میدویدوف د امریکا له لوري د وینزویلا د ولسمشر نیکولاس مادورو نیول له تیرۍ او د نړیوالو قوانینو سرغړونه بللې ده. هغه ویلي واشنګټن تر دې وروسته حق نه لري چې پر روسیې د هیڅ اقدام له امله نیوکه وکړي. دا 2 دقیقې خبر تر بیا د الله په امان ښې جاري.